د وړی کی ټاپو دایمت له دغه ځای څخه روسیا په روښانه توګه ښکاري. کوچنی دایمت د امریکا خاوره ده او لوی دایمت ټاپو د روسیې ده چې روسانی راتمانوف بولی. د دواړو ترمنځ 4 کیلومتره واټن دی. پخوا د کوچنی دایمت ټاپو ته کوچنیو الوتکو پروازونه کول او په کنګل ځمکه به کوزیدلی، خو اوس دومره کنګل نه وي نو د الوتکو ځای هلیکوپټر نیولی دی. مایک کوتیبا له 13 کلونو راهیسې هره اونۍ 2 پروازونه کوي. ټاپو ته نږدې هیڅ هم نشته، بیخي یوازې دی. اوږده واټنونه دي چې پرته له ماشو نور څه نه پیدا کیږي. موږ د 2 ورځو لپاره خواړه لرو. که په کوم ځای کې پاتې شو باید یو څه ولرو. دغه ټاپو 1 کیلومتر مساحت لري او 80 کسان پکې اوسیږي. ډېر کم پکې ونې او بوټي لیدل کیږي، چې د حیرانتیا خبره نه ده، ځکه دغه ساحه کې ډېری تیږي او د غره لمن ده. په گاوند کې د لوی ډایمنډ څخه چې روسیه پورې اړوند ده، خلک بل خواته له دې کبله کډه شوي دي چې هلته پوځي اډه ده. موږ 24 ساعته هغوی ته ګورو او هغوی 24 ساعته موږ ته ګوري. د دغه دوو ټاپوګانو ترمنځ لاره د امریکا او روسیې ترمنځ د نړیوال سرحد په توګه هم یادیږي. که څوک غواړي چې له کوچني دایمنډ څخه لوی دایمنډ ته سفر وکړي، بلې ورځ ته به رسیږي، ځکه هلته وخت 24 ساعته وړاندې دی. وخت په وخت غږونه اورو. کله ډیر بد راځي وشي، ډز ډز ډز، په یو وار 50 ډزې وشي. په کوچني دایمنډ کې له 13 پیړیو راهیسې ژوند ډیر لږ بدل شوی دی. سړک، موټرې، د اوبو او تشنابونو کلنیزې سون نشته. په حقیقت کې په دودیزه توګه ژوند وکړئ. په کوچني دایمنډ کې پیسو ته اړتیا نشته. له بورې او کافي پرته نور هر څه دلته شته. اوبه زموږ مغازې دي. د مرغانو هګۍ لرو. په اوړي کې دلته په میلیونونو مرغان دي. 30 تر 45 ډوله مرغان راځي. د کبانو ښکار هم کوو. پیلوټ مایک کوتیبا زیات په ټاپو کې نه پاتې کیږي. ژر سودا کوزوي او بیرته ځي، خو د ټاپو اوسیدونکي تود هرکلی کوي. وحیدالله فیضی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.